سره درته چې نامم سره کوم له سره تعلق ته ونن چې کوم دین او د لاس نیول راغلي ستا سرات لري زمانم فزرین ایم نیم ده د سوات د بستور سره زما تعلق ته او یو مدته دوډا من ګوري خوښ جنازه کې شریکو معظم ګډیر خوګ مرګره او ډیر خوګ یارو زمانی تقریبا د 45 سال 15 سال وخال او په دې غم کې شریک یو راغلی نن درېم ده هغه د پاره چې کوم د لاس نیول راغلو په دوباره باندې دواله تعلق مو سره د سیو چې ضروري تعلق د زمانی کله چې د پریډیو پاکستان کې و د هغه وخت نواله ما تاسو ته 15 سال وخال او ضروري نه سیو چې کوم د تعلق صرف او صرف داغه په مرګ باندې با یو د شعرونو وېما چې د نقیب احمد فطرت سه خدای بخیر د شعرونو چې پچا کورونه وران شي پچا محلی شړی شي پچا کورونه وران شي پچا محلی شړی شي یو مرګ د ځان تاوان وي بل د قانونو تاوان سړی ایری پرتی وي نغری وران پرته وو سړی ایری پرتی وي نغری وران پرته وو فطرت دې څه خبر وو چې کډ ځي د جانان د لایق صاحب غم زموږ د پاره ډیر د درد غم دی هغه به مړ کیږي نه همیشه به وي خو زموږ د محفلونو له جدا شو وخته څه بې وخته جدا کړم د ملګرو نه اوس مې په هغې محفل کې تش یادونه پاتې شو او د افغان ټي وي ډیره مننه ډیره مهرباني.